خانو بیا واوره ده کنه اوه واوره کې د روټي ډیر مزه کوي ګرمه ګرمه او ته خورو کنه یخیږه څنګه ګرمه اخره اخره اخ پلاګه زرینه تاسو مرګ شته برښو نه تاسو مرګ تاګه بده نه یې جی ختم نه شرمون ته حد دی لکه مو خیرات کړل دی کنه بار اوټالو کې ډیر راه یې یاره دې مړي خال ډیر وګي خلک ته